هلمند کې د بوست صدې کارخونه په 1330 لمریز کال د محمد ظاهر شاه د واکمنۍ پر مهال جوړه شوې ده. خو یاده فابریکا په 1399 کال کې پر یوه دولتي شرکت بدله شوه. د دې کارخونې مسؤلین وایي چې اوس هم د څه باندې 10,000 تنه پنبه یا مالوچو د پروسس وړتیا لري. دغه کارخونه په تیرو 15 لسیزو کې 100 ځلې له فعالیت لویدلې، خو د اسلامي عمارت په پخوانۍ دوره کې یو ځلې بیا فعاله شوه او هغه مهال یې تر شاوخوا 10,000 تنو پورې مالوچې پروسس کولې. دا کارخونه د پخوانۍ ولسمشر حامد کرزي د واکمنۍ په لومړیو کلونو کې هم فعاله وه، خو وروسته د دولت د نه پاملرنې له امله یې فعالیت په ټپه ودرید. بل ځل د پخوانۍ ولسمشر اشرف غني د واکمنۍ پر مهال یې بیا فعالیت پیل کړ، خو د بودیجې د نشتوالي له امله یې ماشینري بنده ده. اوس د هلمند ځایي مسؤلین وایي مرکزی حکومت ژمنه ورسره کړې چې ژر به د 10,000 تنه مالوچو د پیرلو او پروسس لپاره بودیجه ورکړي. د بوست صدی رئیس حافظ عبدالباری ارشاد د دې کارخونې ټول تولیدي توکي د خصوصي کارخونو تر تولیدي توکي په کیفیت لوړ بولي او په خبرې له همدې عملې خلک هم خښوي. مالوچ دی او که وړي دي که کنجاره ده، نسبتا شخصي فابریکو ته دا ډېر قیمت بها دي، قیمت لري او خلک یې هم خوښوي. د مالوچو په دې استر کارخونه کې د لومړی ځل لپاره له ممپلو څخه هم د غوړیو د تولید پروسس وشو. مسؤلان وایي دا یې لومړی تجربه وه، خو هڅه کوي چې له دې نوې تجربې څخه هم په ښه کیفیت غوړي ترلاسه کړي. د یو امتحان په ډول باندې یو څه اندازه باندې دغه کړې وه، تولید کړې وه، نو نور چې دی دغه تولید سره ډېر نه و بلد. غوړي او کنجاره یې نسبتا د فندانۍ او غوړو کنجارې ته هغونه خلکو نه خوښول. حمدالله تیمورشاه او حمیدالله د لښکرګاه ښار اوسیدونکي دي. دوی وایي د بوست دولتي کارخونې تولیدي توکي په ځانګړي ډول د مالوچو له دانې څخه ایستل شوي غوړي تر وارداتي غوړیو په کیفیت لوړ او په بیه هم ارزانه دي. دانیا غوړي وړم، په دانیا غوړي په دې خاطر وړم دا چې دې تلالون غوړه مزاده تمامېږي، هم یې کیفیت ښه دی. هغه په ازاده غوړو ته کوي چې د هغه څنګه چې دوی په هغه لیکل په ډبو باندې لیکي د هغه څه کیفیت نه لري. خپل کور ته خپله د دانیا غوړي وړم، ځکه د خپل د دولتي فابریکې ته وړم، ځکه چې هغه صحتمن دي، زیاته ګټه او تاوان نه رسي. عبدالباقي د بوست کارخونې د غوړو ایستلو د برخې مدیر دی. نوموړی وایي د فابریکې ماشینري په بشپړ ډول فعاله ده او که د بودیجې په برخه کې ستونزې حل شي کولی شي چې په کال کې تر 10,000 تنه مالوچي پروسس او په 24 ساعتونو کې 10.5 تنه غوړي تولید کړي. دا غوړي چې دي دلی په هلمند کې تولیدېږي او تر ډېری نور غوړو د ارزانه تمامېږي، ځکه چې دا په کیلو ارزه کېږي او کیلو تر لیټر یو څه اضافه کېږي. او هغه غوړي چې مثلا په 10 لیټر او 20 لیټر ډبو کې راځي هغه تقریبا 2 کیلو کمبود کې تر دې، نو دا هم ډېر تر کېږي، هم ارزانه تر پرېوځي، هم ګټور دي. عبدالباقي زیاتوي چې د کارخونې په ماشینرۍ کې تخنیکي ستونزه رامنځته شي اړوند تخنیکي ورکشاپ یې د جوړولو وړتیا لري او له نورو هیوادونو څخه د تخنیکي کسانو راغوښتل ته اړتیا نشته. خرادي وارزات وي، موږ هغه پرجزات خرادي په ذریعه ده کول، ډیمکاري وي او یا نور دغه ته ورته مسایلو ترمات په حساب باندې باید ویل شي چې د بوست د تصدۍ کارخونې په خوا د خپل بشپړ فعالیت پر مهال د هېواد ټول پوځ ته غوړي چمتو کول. اوس هلمند کې د دې دولتي کارخونې تر څنګ 8 وړې خصوصي کارخونې هم جوړې شوې دي. که دولت ورته پاملرنه کړي نو لرې نه ده چې د غوړیو د تولید په برخه کې د هېواد لوی برخه اړتیا ورسره پوره شي.